نن بیان د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه متعلق صرف دومره ده چې علما او منس کې په دوه خبرو کې لږ اختلاف ده. یو دا چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استادان څومره، او دویم دا چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه تابعی وو کنا. دا دوه خبرې نن ستاسو مخ کې عرض کوم. عزیزانو، علما ټول په دې طرف باندې دي چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه استادان چې دي هغه یو سل او دولس، امام صاحب رحمت الله علیه د 112 استادانو نه سبق ویل، چې په هغه استادانو کې یو امام جعفر صادق رحمت الله علیه هم. امام جعفر صادق رحمت الله علیه دا هغه امام دی چې کوم متعلق اوس شیعه لګیا دي او فقه جعفریه چغی وجی. نازیزانو عرض داو چه منگا دا فقه حنفی چغی وجی او شیعه چی دی اغا دا فقه جعفریه چغی وجی. نو کپ فقه جعفریه و فقه حنفی کی اختلاف وی، نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه خدا فقه امام جعفر صادق نزده کرده وجی، نو بیا ولی دا امام جعفر صادق فقه جدا دا و دا امام ابو حنیفه فقه جدا دا. خبره دا نه ده، خبره دا ده چې دا چرته ثابته نه ده چې امام جعفر صادق په خپل لاس باندې د فقه د کوم کتاب تصنیف کړي. دا فقه جعفریه چې ده دا یو نیم سل کال وروسته د امام جعفر صادق د وفات نه یو نیم سل کال وروسته دا د شیعو ملیانو تدوین کړي. نو د شیعه ملا خو بیا خپله خوښه ده چې هر څه یې پکې لیکلي دي هغه یې لیکي، ځکه چې ملیانو په هره زمانه کې د خپل مذاق مطابق لته خوالي دي. قرآن کې راځي ویل للذین یکتبون بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله، هلاکت دي د هغه لاسونو د پاره چې دی لیکلو کې او بیا وایي چې دا د خدای کلام، دا د یهودو د علماو په حق کې خدای پاک ویلي دي چې اغیبا په خپل لاس لیکل وکړه او قوم ته به یو شی پیش کړه چې دا د خدای کلام. نو الله وایي چې وایل هلاکت او تباهي دی وي. بعضې مفسرین وایي چې وایل دا هغه کنده ده په جهنم کې چې هره ورځ جهنم هم اویا کرته د دې کندې نه امان غواړي، لکه قرآن کې راځي کم سورت ته وایل یوم یذل المکذبین مرسلات، ما خو تاسو ته خوندم نشته په دې سورت کې وګوره ډک دی ویل یوم یذل المکذبین. الله وایي په دغه ورځ به د دروغجنو دپاره ویل کندوي، کوم خلق چې دروغ وایي او د دروغو وعدې کوي د دغه خلقو دپاره به ویل کندوي. نو عزیزانو عرض مې داو چې امام جعفر صادق رحمت الله علیه چې و د لاس د فقه تصنیف شته ده 150 کال وروسته دا فقه جعفریه چې اوس شیعه وایي چې مونږ بم په پاکستان کې د فقه جعفریه نفاذ غواړو. اوس پاکستان خو د حکمرانو د لاسانو سم ملک پاتې نه دی، سم ملک پاتې نه شو، کینی دوی ته ویل پکار دی چې هلکه ته ملک قانون خو به د هغه چای کې د چا اکثریت د احنافو دی، تاسو په وړو کې مالګه نو تاسو څنګه وایي چې مونږ په پاکستان کې د فقه جعفریه نفاذ غواړو او هغې دپاره جلوسونه او جلسې کوئ. خو سړي نشته، ملک نشته، زور نشته، قوت نشته. کوم ملکونو کې چې زور او قوت دی هغه ملکونو کې دا خلق اوسیږي، هلته کلت نشي، خو دا ملک نه دی. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه 112 استادان. دویمه خبره دا ده چې دی د څومره لوی علم مالک و، د دې اندازه علما لګولې. ابن ابي لیلا بادشاه ته رپورټ وکړو چې دا امام ابو حنیفه چې وي نو زه فیصلې نه کوم، زه فیصله وکم، او دی وایي چې ده پکې دا غلطي کړې ده. دی بادشاه راوغوښتو چې یا به زما قاضي کېږي او یا د جیل تاجو. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وایي چې قاضی کېده خو ښه کار دی، لوی منصب به زما لاس کې راشي، خو ما د بادشاه قاضي توب ته د پیغمبر یو حدیث نه پرېږدي، یو حدیث راپور خطې دی آنې نه پرېږدي چې زه قاضي شم. نو بادشاه ورته وویل چې کوم حدیث دی؟
ویل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی کہ سوک دا قوم مشر و دا قوم قاضی شی ذبح بغیر سکین اغا لال کریشی بغیر دا چرینا نو زق قضا استا زکن قبلوم چی دا پیغمبر دا حدیث میں استا قضا تا نپرید کم سرے چی دا قوم مشر شی آ بے تیغا لال کریش بے تیغا نو زدان بے تیغا نالالوم زد قوم قضا و مشرینا ویغسو پا جیل کی واچولو او پا جیل کی ورسردا سے عملو کو چاگئے پا جیل کی وفات نو عرض میں داؤ چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ تابعی صحابی چاہتا ہوئی چی پیغمبری لی دلی تابعی چاہتا ہوئی چی اغس صحابی لی دلی علماء لکی چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ 72 صحابہ لی دلی 72 صحابہ علماء لکی چی پدی کی دا شرط نشتا چی کہ پا نابالغ توب کی اوگ نابالغ معشوم پیغمبر لی دلی نو اغم دا صحابہ رتبہ دا او نابالغ معشوم صحابی اولی دو نو دا غم دا تابعی رتبہ دا نو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ 72 صحابہ لی دلی لہذا امام ابو حنیفہ تابعی دے پدی تابعی توب کے فیدہ صدا فیدہ صدا فیدہ پیغمبر لے لی دا چی خیر القرون قرنی بہتر اپا زمانوں کے زما زمانہ دا او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نخ زمانہ چرتا ہوا یا چرتا پیدا بشی پیغمبر ہوئی خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم نو بہتر اپا زمانوں کے زما زمانہ دا چاگا دا صحابہ و دور دے ثم الذین یلونہم بیا آغا زمانہ بہتر دا چکما زما زمانے تنیز دے دا نو دا زمانے تنیز دے بیا دا تابعین زمانہ دا دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ پدغا حدیث لان دے دا پیغمبر پدغا ذات کے دے چھے خیر القرون قرنی ثم الذین یلونہم نو امام ابو حنیفہ پا آغا بہتر زمانہ کے دے چھے آغی کی بیا یو امام بل نشتا دا ټول د نبی ارو دا بتا سلا ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس بیرون کچہری گیٹ اشرف روڈ سیف خان پیخور خار کی دا ناصر خان فرار ساتھ ملاوی کی نو اختلاف دائمہ مجتہدین و منس کی دالو رحمت اس دے امام ابو حنیفہ و دے امام شافی منس کی اختلاف تے لیکن دا تعلق عالم گورا دا اندرون دا صفائے عالم گورا امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھے ما تب کم مسئلہ کسی مشکل پیخ شو نو زبد امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ قبر تل آرما چھے قبر تب الارم نو التب میں دو رکعت نفلو نو دے امام شافعی مذہب دادے چھے آغا پا منس کی رفعو لیا دین کئی لا سنا دلیگ امام شافعی ہوئی چھے دے امام صاحب دے قبر سر اب ما نفل کول نو ما با رفعو لیا دینم نکول او پسینہ با ملاسم نکے خلان دے با ملاس کے خو زکا چھے دے قبر والا مذہب دانون دن مال حیاء رات او با کسو دست جا ذرا جستا اختلافی او تد آغا قبر تب الارشی او دو رکاتا نفل بو کی او دو آگانی بو کی جو خدا دا مشکل زما آسان دے امام شافی سرا دے اختلاف دے امام ابو حنیفہ سرا دا آغا پا قبر بے نفلو نا کلو بیا بے خپل مسلک پریف چھے دے قبر والا مذہب دانے دے چھے دے خفا نشی چاہتا تاسو خیال نا نو دا دے وجن عزیزانو زمونگ اختلاف دا سی پکا ننستا طول ملک پلو عظیم قہر گرفتار عظیم قہر یو خو قوم دا قوم تا دا علم و دا غیر علم پتا نشتا پیجنی نا کچرتا یو باٹ را پاسے دو ورطا پا ممبر کے ناس دو او غزل شروع کرن دوی ورطا وی واہ سبحان کچرتا یو ناتخوان را پاسے دو او ورطا تقریر شروع کم دوی وی دالوی مولاد امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا سو کو دا کمزے ہو کمزے کی پیدا ہو او بیا علم پا کمزے کی کرے ہو دا بیان دینا عزیزانو امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا دخپل نم چی دے محمد ہو او دا پلار نمی ادریس ہو نو دے وایا محمد ابن ادریس ہو دا دا سلسلہ دا نسب چی دا آغا پشپگم پشت کی دا عبد المطلب ہو عبد مناف سر لگی عبد مناف چھو دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکو نو دا شافعی چھو دا عبد مناف زویو نو گویا پشپگم پشت کے
امام شافعی رحمت اللہ علیہ چی دے دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم نسب نو دتا شافعی ذکر ہوئی چی نسبت اغا نکتا کی چی دا دا غور نکا ناما چی دا شافعی وا نو دے دا نکا پا نم مشہور شوئے دے ذکر چی دا اغا نسبت دا پیغمبر دا نکا سرا کینی دا دا خپل نم چی دے اغا محمدو دا پلار نم ادریس نو امام شافعی تا شافعی ذکر ہوئی چی نسبت اغا نکتا شوئے بیا د مور چې وا هغه څوک وا د مور چې وا د مور سلسله دا سب چې ده ا د حضرت علی صاحب د ترور سره لګي په درېم پښت کې تقریبا هغه د حضرت علی د ترور سره لګي یعنی د مور د طرف نه د حضرت علی هم نسب ده او د پلار د طرف نه د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم هم نسب نو گویا دا په خاندان رسول کې شمار ده او سید پیدا شو امام شافعی رحمت اللہ علیہ دا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا وفات پشپا باندی پیدا شو پا کم شپا چی امام ابو حنیفہ وفات شو نو پا اغشپا باندی امام شافعی پیدا شو علماء لکی چی دا سا عجیب و غریب واقعہ ولی رو نماشوا چی یو طرف تا لو امام دا دین وفات کی گی و بل طرف تا لو امام دا دین پیدا کی گی نو علماء یو لطیفہ اور پسی جوڑا کرا چی دا قصہ دعویٰ چی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ لے چی جو اندے ہو نو امام شافی تی نا دنیا تا نشورات لے دا علماء یہ مذاق لے لکہ چی یو رانا موجود ہوا او عظیم رانا چو ٹولا دنیا رانا کرے ہوا نو دی وجنا بل رانا دنیا تا نشورات لے نو امام سیب چی موجود ہو نو امام شافی تینا نشورات لے خوچ دے وفات شو نو آغا دنیا ترا عزیزانو امام شافی رحمت اللہ لے چی پیدا شو دے چی دو اوو کالو شو نو قرآن ور تا یادو چی دو اوو کالو شو نو ٹول قرآنی بیا یاد کرے ہو زمون دے طالبانو نکل ازتا پوسکم اور سرے بھی دے دے دا تمبا بے دے تنے نا پنا کی حلکا چل کے مستاز ہوئی قرآن یادو ہم چوہ مسی پارا دے دے ہوئی لے اس پدرے مکی نو ترو سا دے سخر سا لوڑ خدا دے برک کا دوڑ سنڈا بھی امام شافعی رحمت اللہ لے عمر چی اوو کالا شو نو قرآن یاد کرے ہو بھی او دا عمر چی پینزلس کالا شو نو موتا امام مالک یادا کرے ہو بھی علماء ورطا یورد ہوئی چی تا تا موتا شروع کو امام شافعی رحمت اللہ علیہ ورطا وہ فرمائل چی موتا ما تا شروع کوئی ما تاسو وکی دی او موتا کتابون مخی تا کی دی او واو رئی چی زیدر تا واو رو نو علماء مخی تا موتا کتاب کی خو او امام شافعی ورطا شروع شو حدثنا فلان قال حدثنا فلان قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طولا موتای امام شافعی رحمت اللہ علیہ پیاد ورطا تیرہ کرا او زمون دے غاٹ سرو تا عمر طول تیر شی یو حدیث ورطا یاد نہیں یو حدیث اپنے شی تاس عمر سنگا تیر یو حدیث تاسو تا یاد دا قرآن یو سورت تر تا یاد نده یو سورت سورت یاسین در تا یاد نده تبارک اللذی در تا یاد نده سورت مزمل در تا یاد نده آغا دا گرفون ورونه یه چه منس که چه ایجی وی زبا که دریز علا قل ہوئے اللہ مئین دا ندر دی اللہ لوی الحمد نرازی زبا که دریز علا قل ہوئے موسم دا بڑاگان چی دی پویترو که دریز علا قل ہوئے دو تا اللہ مئین دا نور نازیزان و عرض میں داؤ چیو حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے قوم تا یاد ندے یو حدیث اگر ہم خلق ہو کنا امام شافیم ہم پشان بنی آدم او دا پینزل اسکالو پا عمر کے موتا امام مالک دمرا کتاب دے دمرا غٹ کتاب پینزل اسکالو پا عمر کے اگر یاد کرے ہو او دا وہ کالو پا عمر کے طول قرآن ورطا یاد دا دے وجہ نا عزیزانو اغا قوم بچند خورز گولی چی دا کم قوم دا عالمی چی اغیت یو حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یاد نہیں پا خدای قسم مونگ نمخ کی چی کم خلق تیر شری دی یاد خود سکے اغیب عام خبریں پا قرآن کی کولی عام خبریں چی دا دی کائنات مالک اغا دا خدای ذات دے او دا دا مالک دا خوشالولو دا پارا دا دی مالک پا حکمرانائی کے سنگ بندگان تیر شوی دی او سسے کری دی عزیزانو داننو سبا و رز لوی تعلق چدے اغا دا ابراہیم علیہ السلام سر لری
ابراهیم علیہ السلام اغا انسانو چه ده پلار نمو ازر او اغا ازر چه او اغا دیر لوی بت پرستو ابراهیم علیہ السلام چه چوخ کی پیدا شو ده مور پا غیق کیو نوری اولیدو ابراهیم علیہ السلام فرمایل چه هذا ربی زما رب داده فلما فلا قال لا احب كانت سنگا فزي فلما فلا چنور پریو تو وقت ابراهيم عليه السلام فرمایل چه دا خدای نه ده کم شي چې زوال کوي هغه خدای نه کیدی سپوږمې اولی ده التم دا خبر اور الله غزات نه ده چې کم ذات لا فنا وي الله غزات ته چې ټول عمر به په یو حال وي ابد الابد دا اللہ پا تعریفونو کے دیر دی و یو پا کدام دے چی مالا ابتداء لہو ولا انتہا دا اللہ تعریف سدے چی آغا نا ابتداء لری او نا انتہا لری علماء منطقیین وی چی اللہ قدیم دے قدیم دا مانا دا چی اغید پارا سحد نہیں قدیم مانا پخوانے اس کل پخوانے ابراهيم عليه الصلاه والسلام فرمایل چی الله هغه ذات ته چا سوال نه لري په دغه انداز باندې دلوي شو پلار تا ډېر مشکلات پیدا شو چې دا زما زوی په کومه لار روان دی یو ورځ ورته وای اس قال ابراهيم لابيه اعذرا اتتخذ اصناما الها اني اراك وقومك في ضلال مبين اے پلارا تب بتانو تا خدے وے بت تا خدے وے انی اراک و قومک فی ضلال مبین زتا استا قوم کو یو لو یا گمراہی کے گورم پلار تا ہوئی عزیزانو پلار ورتوی چی زبدی سنگسار کم مڑ بدی کم ابراہیم علیہ السلام ورتو فرمائل چی ساستغفر لکا ربی لار ته چې ما سره ارڅ کې خو زه به تا د پاره د خدای نه بخنه غواړم ته چې ارڅ کې او زه به تا د پاره د خدای نه بخنه غواړم لار ورته وي اراغب انت عن الهتی یا ابراهیم لئن لم تنتهي لارجمنك کمن نشور جم کوم دی ورته وي استغفر لك ربی انه کان بی زما رب ما ډیر مهربان دی پلارا زه به تا د پاره دا غنه مافی غواړم بخنه بوار دا څومره لوی امتحانو د پلار او د زوی منځ د مور نه پیدا دی چې یو مشکل ورته پیدا شو چې رازوان شو بل ورته مشکل د پلار پیدا شو چې پیغمبری رااله بل مشکل ورته پیدا شو اندازه کوئ پیغمبری رااله خوب ګوري اوس خوب نه مخکې بل مشکل ورته پیدا شو واده و بچه و شو اسماعیل علیه السلام دا مور په غیږ کې حکم ورته وشو په شام کې چې دا ښځه دی او دا زوی دی بوزه او د مکې په دا دشتو کې پرېږده او ته تې ځه دغه وخت کې د مکې خار نه و ایس نه یو وادي وه د دوو غرونو منځ کې یو خوړ دی دی پرېږده او ته تې ځه ډېره ښه ښځه یې د لاس نه ونیوه ماشوم یې په غیږ کې دی او مکې ته راورسېده اوس راله څنګه لارۍ نشته رشکه نشته موټر نشته پیدر روان دی او د شام نه مکې ته راوړ اوس دام لږ سوچو کوي چې دی پیدر اتله چې دی به خوړه څه دوی سره و څه دوی به سکل څه تاسو د عقل خبره خو نه ده مکې آبې زمزم کوي سره یې ښځه کېنوله او زوی ورسره ورغې کې ورکو دې ته روان شو ابراهیمه چرته ویل بس تاسو مې پرېښوي زه درنه لاړم ښځه ورته وایي د خدای په حکم که په خپل آډر وایي د خدای په حکم وایي زه خدای به م ساتي باغه دشت بیابان کې خزه او زوی یوازې پرې خو او دې ته بیا شام تلار او به کیسو خزه او بچه او به کیسو ها یو قرباني مونږه کو چاره ناروا مطالبه را ته خزه وای نو منوې کوي بربنده ګرځم وای ګرځا کوي ګډې ګم وای چې ګډې گا دا لا سکه تیر ورځو کې جنگ تیرې دو نکریزي خزه وړي یو زرا بوډای مخ کې تاسو تم بل تغږي ګډي کدا سو ویل دا د غالک مور ده د ډېرې خوشحالۍ نه ټینګېدی نه شي تمبل ته ګډېږي زړه پوسکی
دغه کولی شو خو که د خدای امتحان راغو نن ترو اوټ پاکستان کې ټول قوم وګورئ تاسو د خدای د قانون نه باغیان دي که نه دي د چا ښځې چې بربنډې ګرځي دا د خدای د قانون نه باغیان دي که نه دي خدای ویلي دي چې قرنا فی بیوتکن ښځې په کور کې کینوئ چې در نه بار لاړې نه شي او نن چې ښځه یې نامه ده نو بار ګرځي ښځه یې نامه ده دا ټول قوم د خدای د قانون نه باغی دی که نه عزیزانو اسماعیل علیه السلام لوی شو لس دولسو کالو چې شو بل امتحان پې راغی بل امتحان پې راغی چې دا زوی د حلال کا حلال ابراهیم علیه السلام چې سهار راپاڅېدو نو دا زوی یې راوغوښتو ورته وایي چې یا بنیا انی ارا فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترا بچیا ما بیگا خوب لیدلی دی چې زه تا لالوم تم سوچوکه چې څه څل په کار دی خو د دولسو کالو زوی ورته څه وایي قال یا ابت افعل ما تؤمر اے پلاره چې کوم حکم درته شوی دی ډېر زر کوه اس نه چې پکې چرته تاخیر وشي او خدای در نه ناراض نشي دلته زما غوږونه خلکو وخوړل ګډورې ښکر شته قرباني پې کېږي او که نه کېږي او لکۍ شته پې کېږي او که نه کېږي او یو چې سهار ډېر غوسه کړمه مال لکۍ نشته ویلی او مال په ګډه هم قرباني کېږي ستا ښځه زه کله کله ګورم د ګډې غوندې ګرځي زما دې مخې ته تېرېږي غټ په هغې وکړه ښځه دې حلاله کړه ویل چې زه مسلې ته پس خر بچیه دله سړي ته زه د قربانۍ دغه کومه قرباني کېږي او که نه کېږي قرباني مرباني نشته خو غوښې مخې به وخورئ که نه ده تاسو به غوښې وخورئ د امامانو به سرمنی وشي پرون راته چا ټېلیفون وکړو ویل چیلی مې اخېستی او هغه ورک شو مال مالداری که غریب ما ویل مالدار ما ویل امام را تو سوی چه اس بدو چیلی علاله نو څنګه چرکم مال ولی ویل وی چه دو بال علاله یو رکشون مال ورتوایا چه داغه یوی سرمنی پیسه به نقد درکم خوز دورا بانده مال علاله و یو قربانی پا سڑی کی کنه نو دو با ولی علاله ویل امولا سیب دسه وی اندازه کن نو ما ورتل چې د ماردار سړي قرباني ورکه شي او بل والی او د اختر په ورځ هغه ورکه پیدا شي نو یو به خرڅه کي او یو به حلالوي دواړه به نه حلالوي مسله داسې ده وایي نه دی وایي چې دواړه به حلالوي ملک سرمنې به کمې د ده په مالت کې څه لوی ویر جوړ دی صاحب الله دې هم پرده ساتي لوی قربانۍ دې مالدار سړی به وي تا به په غوا کې څه ونیسي غوایا میخه یا اوخ کی سنی ول چې دی په وو کسو یا په اوس په دین دا قوم نه پویږي چې غوایا میخه په سلورو کسو سره قربانی یا په شپږو یا په دریو یا په دوو چې تاک نه یو جفتی قربانی پی کیږي کنه کیږي دا پښتنه بم کوي و ان الله وتر یحب الوتر ک تاک وی خده کنی ک په دویم پی کیږي ک سلورم پی کیږي ک شپږم پی کیږي ک وویم پی کیږي که پینزیم که پارا دی اخرا پی کی گی دون کی گی خبر دا قربانه نه نه خبر دا رضا خبیاب لکپتی سره لکپتی آبا دلس دول سو روپو گدو ریوانی وی بجی دا بس فارمیلیتی پورا کول پکار دی فارمیلیتی فارمیلیتی تمانا دا خانه پوری چه بس رسم اداش حدیث کی رازی سمینو زحایاکم فإنها على الصراط متاياكم د قربانه ساروي خاص اربکاي زکه چې په پولیس صراط باندې به دا ستاسو سفرلې وي سمینو زحایا فارمیلیټی پورا عزیزانو زوی مبارکالو بچی پلار ته وای چې یا بتفعل ما تؤمر ستجدنی ان شاء الله من الصابرين بلا رزر کوا بچه تبس کے چیز تعالی لو دیور تصوی ستجدنی ان شاء الله من الصابرين
اے پلارا زرد چی بیا بمومی مال را دخپلی چڑی لاندی صبر کون کے تب مال آلے تو زب صبر کون زبت سرے او دا خبری چی که دی موری بناستا وا تا سو لخپلو خزو تا خوب آئی کن چی خزی دا خدای پاک خوب ملی دلی دلی چی دا سوی دی علال کن او بش ماما ای سمکین او دست بدی مال چی خوب دردی والا تای ہوا جا مارا سکی او بشی خزی تاوی چی استاز وی ما خوب لی دلی تا عقل من موری ناس تا دا پلاری وی چی بچی ما دا خوب لی دلی و سوی دا جواب ورکی او موری ناس تا ابراهیم علیہ السلام خزی تاوی چی خدا نو چاڑ تیرا کا تاسو خوز چڑی مڑی تیرا وی کنه گرولو یا غوا مارا پا چاڑ تیرا موری لگیا دا پکانی بانده چاڑ تیرای دا زوی لانولو دا پارا ابراهیم علیہ السلام وردوی چی یو پڑی مگورا چی خپی اولاس ورطو تر اسماعیل وردوی چی خپی اولاس بمی پلارا کلک تری اصنه چی دا لالولو تیم که دا چرت اللہ تا ہوا موتا پی او لگی چرت بی عدبی را نونیش خو پلارا یو کارو کا چی ما لالین خپل استرگی بتاری اصنه چی دا لالولو پا تیم که زما استرگو سر تا استرگی ملوشی رب دی اندیشی زما پا لالولو نخدای بدر نناراز شی موری تایوی چه خط تیاری که موری زر درولم بولو سر ولا غرکو سترگو که ور ترانجه واچول تیاری نور میندی لگیا دی بچی جوڑی سنگاری دا اختر دا میلی دا پارا دا اسماعیل مور حاجره لگیا دا زوی تیاری دا لالولو دا پارا و سوچو کهی عزیزانو دی باندی چه دام مور وا او دام پلارو زمون گنده انسانانو مون گنده بنی آدم خود دا غزاد سر دا ربط و دا تعلق دا پارا دا انتها تا ہو دا دا خدای عربها و کربها شکرو نو باسه که دا دا زوی قربانی او سم رائی جوه او سم بے چه بای یو زوی دیوی که و دو زوی منی دی که دری دی که سلور دی یو با پکی علاله و اللہ کم لا سم بولا وڑے و یا خزو با پریخه روانه که دا لاس نیونی و منا تا بوزی چه منا مصبح تا ورسی دا پا منا که اغزین حسن دیوال تاو ده چه کم ده اسماعیل علیہ السلام علالولو دوار اپلا روزوی ادره ده قرآن اس قصه کئی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ السلام چه فلما اسلمان وطلہو للجبین فلما اسلمان تسنیه سیغا دا ارکل چی پلار او زوی دوارو دا اللہ حکم تا گردن نهاد شو وطلہو للجبین او دا اللہ صحبون اونی او او روائی جو او خپی اولا سی ورطا اتر او خپل استرگی اتر او پدی سینے ورطا گوڑا کی خو پدی مرائی ورطا چاڑا کی خو اس دا کائنات مالک خدا منظر گوری لگیا لیکن سکن تو نو جبریل تا حکمو شو چه حابیل و قابیل چکم قربانی کرے و پا جنت کیا کم گڑو رہ دے گا فوراً راولا خودت پخپو کے سملاو اسماعیل تی لرے گا تا خستر گی تر سکن تو نو کی گڑو رہ را گے پخپو کے سملو لو دے چه پچار راہ کا سوا کیو خرار شپار سنه یقین د ابراهیم علیه السلام راغه چې بس اسماعیل می حلال چې سترګې پرانیسته چې څو وخت لاندې ګوري ګډوله حلال کړې پروت اسماعیل مخامخ ولاړ دی په غصه چې داولی داولی الله وی بیا ورته ما آواز وکړو چا ورته آواز وکړو ټولو وایي الله وی بیا ورته ما آواز وکړو وناديناه ان یا ابراهیم ما ورته د اسمان نه آواز وکړو وناديناه ان یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا غصه کیږه ما تا خپل خوب رښتینی کړو ما در ته په خوب کې ویلي چې زوی حلال کا هغه خوب دې رښتینی کړو
وفديناه بذبح عظيم. ده بنیاد ده قربانه تاسو خیال راغی. یو انسان ده بچپن مشکلات یو د پلار سره مشکلات بیا خزا و بچه د مکی پا میرو کی پری خل دره زوی علال کا سلورم دا صدا اقل خبرانو. اللہ دے دا امتیانات پا مونگ نراولی کہ دا امتیانات چکم پا پیغمبرانو ہو پیغمبرانو تو دنیا با جہنم تتلے مسلمان بوئی با دس مکی دا پاسا نوے بوئی کہ یو دا ذکریہ علیہ السلام امتیان پتا سوئے چھ کافر اور پسیدی دے مخ کی منڈا ہوئی یو ونے والا پناہ ورگ ونے پا منز دوشو دے پا کننو تو آغیب یاد اللہ ورطوی چھے کدی خوابو کنو دے پیغمبرائی دے نشنا دے ناماو باس کافرو پو ونہ باندے آرا کیخوا چھے دے دی دے تر اورا سے دے یا اللہ غلغات بنک و دے منزی نیم کو پارا باندے دو ٹکڑی کو مڑی یو امتیان اغا امتیانات چکم پا پیغمبران دا صدا قل خبرو اغا امتیان چکم دے تمام بنی نوع انسان پلار دے آدم علیہ السلام د جنت نے رابار کو درے سو اکال ہے دا خزن جدا ساتھ لے ہو درے سو اکال دس دا اقل خبری یو دا موسیٰ علیہ السلام امتیاناتو گو رہا دا عیسیٰ علیہ السلام امتیاناتو گو رہا دا ابتلاگان امتیانات چکم دا اسمانی وے دا کپ مونگا وے پا اختر کے چلے پزر دولہ سو گڑھر گیا واخ لے پا غیم قربانی وشی کنی غوا کی رسو نیسی یا پختنے کوئی چھ سمرہ پیسی ور سرے کی قربانی کی گی خیال جنا ابلا ورز رانے و سڑے تا پوس کے ویدے خزمی و دیرش تولے سرزر و کالے دے نوڑے ناک دے خوننے لارا مال دیرش تولے سرزر دے سور و پوجوڑے لالا ناک دی نشتا کنا نو مال اصلی ناک دے خدا سرزر دی کنا کور دے ورانشا سرو سپین خو اصلی ناک دی دا ناک دی دا کاغذ خو ناک دو تنوئی سمن چھ دے اصلی سرو سپین دی کنا دیرش تولے سردر در سردی ہوتا ہے چھ قربانی پا مانے کی بزرگان وئی چھ قربانی کا پچا نکی او دے وقت کے دو پنزو سنی میں تولے سپین زرو قیمت ما خیال دے چھ چار ساڑھے چار ہزار روپے جوڑی گی نو داد دینے صاحب کچا پا قرض واپستا و قربانی ہو کرم دا دے قربانے برکت دم رلوئے دے چھ مخی کال لبے خدا غنی کی اگر چھ واجب پہ ندا او دے عشق سودائے ہو کرا تاسو خیال را